نه بل خوا په لاسو کې زنجیرونه او زندان او مړ بشم په مرګ خو یاره هیر برانه نشي مړ بشم په مرګ خو یاره هیر برانه نشي توره تاره کړي په غورونه او زندان بس خو مجبوری ده څه به وایو کني خدایا دا مشر ته پشه دالی بس خو مجبوری ده څه به وایو کني خدایا جار دانا زولی صورتونه او زندان او یاره ګیله منه دا څه بل رقم مزه کوي نیمه شپه د کام په ننګ شعرونه او زندان ټول ملګري ته چې څومره ملګري په سوشل میډیا یې د میش د پوره ږغ چکړی دی یوه بل هیلپ واسېږه په میشتوس دا خو فارض کار از درو باندې نو د ټولو ملګري نړی نړی مننه چې د مولې پورا ایجاد چکړای دی سپیشل دی مشرونه چې دغه د رول له استقبال یو کړه د ټولو ملګري سپیشل د منظور پښتین علي وزیر حسین داور پر سره چې څومره د پیټي ملګري دی لار بر پښتون افغانان چې د مولې پورا ایجاد چک دی خپلم خوشول لار خپلم دغه سه په اتفاق په اتحاد لار ان شاء الله د میشتو سره دغه مبارزه او دغه ست دوام لري ان شاء الله نو ډارېږي نو ټیټېږي نو خرڅېږي چې یا وطن یا کپن دا مې شوهر دی پښتانه راویښو مادامې کار دی ما د حق په لار قبول دی په سر سترګو ګیله منه که زندان دی او که دار دی